د روس وال کړي دی وی امخ روز کې مونږ جنازې سره روانو یو کس پکې دا آواز وکړو چې لا اله الا الله الله اکبر دا په زور وایي چې مونږ جنازې سره روانو نو دا طریقه څنګه ده؟ الجواب دا کار بدعت او د دې په شریعت کې څه اصل او بنیاد نشته. دا خبره د ذکر کوم دا دین ګوره د ذوق سره تعلق نه ساتي. پوه شوې بلې داسې نه چې ستا زړه لکه یو سړی به دا ووایي چې او عوام ویم عوام نه خو عوام خو لا پرېږده بس بوډیان هم دا وایي استغفرالله. اوس یو سړی جنازې کې وایي چې لا اله الا الله ته ورته څه وایي چې میوه نو په لا اله الا الله ویلو کې څه دي؟ موږ ورته دا وایو په لا اله الا الله ویلو کې څه نه دي. چل دې کې دې چې دا طریقه د پیغمبر نه وه او ځکه د امام ابن المسیب رحمه الله بارک راځي چې هغه یو پیر جومات کې ناست و سهار مانځه نه بعد یو کس راغی نه پلي کول نه هغه ورته وي مه کوه دا طریقه دې صحیح نه ده. نو دې کس ورته ناشنا خبره وکړه وی الله به ما جهنم ته بوزي د مانځه د راسه ناشنا خبره یعنی الله به ما جهنم ته بوزي چې ته مونځ کوو لکه دا اوس سړی هلته سوال وي ګیري چې الله به ما جهنم ته بوزي په دې چې زه د مړي سره روان وم لا اله الا الله وي په زوره نو هغه ورته وي الله تا په دې باندې جهنم ته نه بوزي چې تا مونځ کوو الله به تا جهنم ته په دې بوزي چې د پیغمبر د طریقې خلاف دې کوو په دې باندې جهنم ته بوزي. مسله د ذوق سره تعلق نه ساتي چې نو دې کیسې دي لا اله الا الله غریب وي او ویده ورته وي چې دا بدعت او که چېرته موږ دې چې هره خبره کې وایو چې دې کیسې دي او دې کیسې دي او دې کیسې دي څه پاتې شو بس هر سړی به خپله مسله بیانوي او موږ به وایو چې دي کې څه دي ما خو عبادت کې نه موږ به عبادت تلو په قرآن او حدیث په تله کې ای دا عبادت شریعت کې شتي چې شریعت کې نه شتي بیا موږ یې بنو اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخت کې مړي شوي دي کنه جنازي شوي پیغمبر په خپله به جنازو کې تللی دي صحابه کرام تللي دي یو ځکه دا هغونې دا نه دي ثابت چې هغوی دا آواز لګولی په جنازه کې چې په زور لا اله الا الله وایي په زور الله اکبر وایي په زور الحمدلله وایي په زور سبحان الله دا نه ده. مشروع طریقه څه ده؟ چې کله ته د جنازې سره روان یې آخرت راځه مرګ ته سوچ کوه د مړي دپاره دعاګانې غواړه په زور نه د مړي دپاره ځان سره دعاګانې غواړه د ځان دپاره دعا غواړه چې الله کله دا ورځ په ما باندې راشي نو په ما باندې به رحم وکړه. او ځکه مشهور تابعي دی قیس رحمه الله هغه وایي قیس بن عباد مشهور تابعي دی هغه وایي كان اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يكرهون الصوت عند الجنازه د پیغمبر صلی الله عليه وسلم ملګرو به د جنازې په وخت کې د په زوره آواز سخت بدي شو په زور آواز که غار په زور که زور آواز به ذکر سره دی او یا په زور آواز یعنی خبرې ترې دا د هغوی بدي شو څه ناشنا خلک وو چې جنازه به ولیده لکه د هغوی نه چې به ساده ووت زموږ په شان نه وو زموږ په شان نه وو چې زموږ په قبرونو کې هم د دنیا بحث کیږي او مقبرو کې ټول گپ شپ لګولې کی ځکه چې الته زموږ خلک چې اکثر جنازو لږی نو هغه دې د پاره ځي چې زموږ جنازه کې ولاړ دې د پاره خو نه ځي چې الله د پاره ځي زموږ جنازه کې ولاړ یا زموږ جنازې له برای ځي نور دې د مړې په تندرونګ لګي چې مړې شوی نه د مړي سره کار شتي نه د قبر سره کار ها نو الته موږ د با شوش چې روټې له بیا پلانې ځي ته راځي او دیګماري راوستې ده او کټونې راوړي ده او پلانې شي او دغه او بیا چې کله هلته کښېني نو بیا به هلته دا باسي قبر ډېر مزیدار راغی او جنازه ډېره سپکه وه او جنازه ډېره درنه وه او هغې کې ده او دې کې ده روټۍ ډېره مزیدار وه سړی برکتي وو په ډوډۍ کې خوند ډېر وو
دا خبرې وکړه دوا غواړه هغه سړي دپاره غریب مړلې دنیا نه تلی او خپل ځان غم وکړه چې ته ومې ورځ د قشان شي. نو په زوره ذکر د جنازې په وخت کې بدعت دی. دا نه سړی والله اعلم.